قدر منو سلامونه من قبول کوي تاسو سره نن یو ویډیو شریکوم چې یو ډیره عبرتناک ویډیو ده او دا ویډیو ته دې باره کې ده چې یو خزا یو مړی په سردخانه کې را ژوندې شوی دی. دا واقعیه چرته مخې ته راغلې ده ټول تفصیل به تاسو په دې ویډیو کې وګورئ. قدر منو دا واقعیه ویل کېږي چې د پاکستان په کراچۍ ښار کې مخې ته راغلې ده او یوه خزا چې د هغې په باره کې ویل کېږي، یعنې د هغې کورنۍ دا سټېټمنټ ورکړی دی چې هغه په داسې حالت کې چې د هغې د زنکدن په شان حالت و، هغه ډاکترانو مړه ډکلیئر کړله چې دا مړه ده، او کله چې هغه په سردخانه کې بند کړل شوله، یعنی د مړو سره هغه بند کړل شوه چې دغه د اے دی فاونډیشن سردخانه وه، هلته یې لیږلې وه. نو په هغه ځای کې داسې ویل کېږي چې یو څو ګنټې پس دا ښځه را ژوندۍ شوې ده. چغې جوړې کړي دي چې هلته موجود په ډیوټۍ باندې کوم کس و، هغه هم چغې جوړې کړي دي چې دوی کله بهر راوتلي دي لیدلی ده، او کله چې ډاکټران ورغلي دي نو دغه ښځه ژوندۍ وه. بیا د هغې نه پس د هغې میډیکل علاج شروع شوی دی، خو د هغې کورنۍ د دغه ډاکټر په خلاف مقدمه درج کړې ده چې زموږ روغه جوړه د کورنۍ ښځه یې مړه حساب کړې وه، سردخانې ته لیږلې وه، او داسې کول نو پکار. ډاکټرانو ته پکار دي چې اول د مریض ښه معاینه وکړي، ښه چک اپ وکړي، د هغې نه پس بیا د هغه د ژوند یا مرګ کلیرنس وکړي. نو په دې باره کې د هغې کورنۍ احتجاج کړی، خو بیا معلومه نه ده چې دغه ښځه څنګه شوې ده، آیا دغه بیا دغه ځای کې مړه شوه او که نه ژوندی پاتې شوې ده، ځکه چې کورنۍ احتجاج کړی دی. د احتجاج په باره کې ویل کېږي چې ډاکټرانو یو میټنګ هم راغوښتی و. یقینا چې دا یو ډیره عبرتناک واقعه ده. الله پاک دې په موږ تاسو باندې خپل رحم وکړي. الله پاک دې موږ تاسو د قبر د عذاب نه او د زنکدن د سختونه وساتي، او الله پاک دې زموږ ستاسو حفاظت وکړي. دا یو عبرتناک خبر چې تر تاسو مدر رسو. د ویډیو د کتلو مو ډیره مننه کوم. خوشحاله اوسئ.